Mira, ¿qué eres? No sé cómo. ¿Qué eres? ¿Qué te? ¿Qué le cargas a Justio? ¿Qué es eso? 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 Wala pakte karobar se barakat o chawa bismillahir rahman rahim assalamu alaikum qadr mone da gaseure ze pela mo pala da ga yukas to se tawe desh ya fes na rogla u dagna cha raksha betal yawa raksha ez ne betal yawa ho cha pa kiman da sara da jado ka ula dai pa yawa shab ne mazura yada to se ulid o dna raksha betal yawa se be raksha yo zale betla shi baz be ho betla shi خو به هر حال دته به الله پاک اسباب جوړول ولر کنه دا میشته سه ایمان دا الله پاک دمر اسباب ته جوړ کړل چنن بیا په رکشاش نوستا او دا رکشا سرنګ دته ملاوشلا دغه دوه کسونه شزینادی زهغه تسلم پېښ کوم چې دوړې شزینادی او یغه دته درشکا وګړله ا یوه شزینا مو ته 50000 ترولل شله اده دې پورا او بل شزینا چې دو یغه د انګلند نه په انګلند شي وا شزینا دو آغا 54,037.50 روپے ہمیں انگلینڈ سے ایک بہن نے جو کہ پاکستان کی رہنے والی ہے غالباً جہلم کی رہنے والی ہے اور انگلینڈ میں رہائش پذیر ہیں تو انہوں نے 54,037.50 روپے اس بھائی کے لیے بھجوائے ہیں اور ایک دوسری لیڈی نے 50,000 روپے بھجوائے ہیں تو یہ 104,037.50 روپے بنتے ہیں ٹوٹل ان کے لیے بداشے پہ 88,000 روپے بندے داغا رکشا میشو تاوخستلا او باقی 16,037.50 روپے پوتش لے داغا اگن دا پیسے دا سیمرا دی اگوری اگن پانچ دس پندرہ سولہ پچاس لے سولہ ہزار پچاس روپے لے کے نا سولہ ہزار وہ سینتیس روپے ترغل یہ دی کہ نا اشاریہ پچاس وہ دامے سولہ ہزار پچاس روپے دے رکھ دیار لس ریپی پہ پوسا شلے صحیح شوا وہ دا گا دے رشکے رکشے فارم شو 2015 ماڈل دو صحیح دو اے سوشا کے جسدا ہوشی یار از خود خلق نے دمر خوشو لیا چہ دے خوشو لیا پمم دے بیا سار نہ ایت شو او زه دغه خلک د ډېره ډېره دا وګونه کوم ځکه چې مو دا امید دی نو خلا پک بیا مو تر شکر وکړه ځکه چې مو د وړو وړو بل پاتې مې ته وخت لا نو لا پک بیا رزق ته وخت سیخ کړم زه چا ته لوس نه شنی وای بس دا کوشش کوم چې پنځټه معلومات شو به دې د داوګونه نه ویل و مو بلا خدمت وزن نه کوم وای داوګونه شو ډېر وتا کوم صحیح صحیح بس دا دنیا بدلې ورکو ولا پاک ته په دنیا ورکو ولا پاک ته غمه مصیبت نه ټول دیا اوس دې ځکه چې ډېر شګړ سره وکړای چې چلو سی چا زونی مدد تر ترکړه چا چسنه مونه مدد تر ترکړې دي الله پاک ته په دنیا بدلې ورکو په دنیا او الله پاک ته بل بچو ته خوشحال سوتي الله پاک ته غمي مصیبت نه اوسوتي او الله پاک ته مش سره راي وسا ما کو او مش ودب شو ير کړل او شکر رسول بای ته ته حواله حال ته خو الله پاک نه کمالي زمون در کو والا پاک ته کاروبار شه برکت او چوا والا پاک ته غمه مصیبت نه اوسوتا چې غریبونه د پوره ته مشتای بازار یره غولیې او ډېر مننا ډېر شکریا او خاصه سیدا وګنه ور شکر بای ډېر ډېر ته تا کوم ځکه چې په داسې ډېر منلو ستار سره یو چې ته نو به به مشت الله رب العزت خوش ده خو یوه ذریعه تر تر چولی ہے په دا دنیا شه خو شکر بای صحیح بس اللہ دا خیر ہو کو انشاءاللہ صحیح صحیح بس ڈیرا مہربانی رزی دے شاہ مبارک تے شاہ خیر مبارک خیر مبارک دیکھ خال کے مسئلہ ڈیرا بس اللہ دا برکات تے پشو چاہیے اس دا سے کہو چے خیال سارا کہو دا نہ چاہے چے زون سم بول رہا ہوں بل غلمہ بلا اس پہ خیال تو سارا کرے
dar rășcă starting mă gură mă bălă rășcă așa. Și așa toți se bândă, mi-și gori ce dai mă ne rășcă start ca aici rângă, dai cu da mă zură. Și da vezi tăsă rângă start. Ești așa, o duc să-și hydraulic brake pe cea chima mă rășcă o ziua. O bădă mă de-a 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 نه خو داغه از به آغاش ای تسی خواهیش از اونتا داغه اینه باس و نیره همه پشه چار کایی حالی یو کیک نشو پو والا نه خو از به کیک تی پو رای آغاش ایسی خواهیش نه باس دو پلو سی خواهشی اونا از داغه سی چه اوٹی چو بی بی دگه ده پرا موزی پرا دار ایگا داغه اینه شا باس صحیح خواه شا صحیح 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 کمال زیر کایی هو مو چا تا سول نه نکاو هو باش داو چا مجبور شلا وره را دکا چه یز خو په مومن دې داسې شت شو چې ته سی وارش کار تا اوسا ته سن خو زه ډېر خوشال یم زکا چې یاره مو بالکل دن دن وا د ډېر لوډن ټاون تا لوډن ا دې می چار ته زون ته چار وټا او چا چار رو کول نه کا چې دا تین دی دی بدا تین دی شوه ته مشتا چار کا و کسې و کا و په دغه د وجه نه دا کاینه بیا ته سه بیا په چاره روان کړو مې ویني ټول مې ویني بیا ویني دا الحمدلله درش کې مې شم بیا ویني په دغه رش کې شو بیا مزدیرا کا بس دا وکوا شادو زنده باد